د الله تقوا، د الله تعالی د احکامو پابندی کول، د الله تعالی لمنه کړو کارونو نه ځان ساتل، او له هر هغه کار نه ځان ساتل چې د الله د ناراضۍ او عذاب سبب جوړیږي، دا تقوا ده. څوک چې تقوا غوره کړي، الله تعالی هغه ته له مشکلاتو او سختو نه د وتلو لاره برابروي. څوک چې تقوا غوره کړي، الله تعالی هغه ته د رزق د حصول داسې مواقع او فرصتونه ورکړي چې د ده په وهم او ګمان کې هم نه راتلل. څوک چې تقوا غوره کړي، الله تعالی پر هغه د ځمکې او اسمان د رحمتونو او برکتونو بارانونه وروي. الله تعالی فرمایي: ومن يتق الله يجعل له مخرجا، او هغه څوک چې له الله نه ویریږي، نو هغه به د ده لپاره د وتلو سزا پیدا کړي. په بل ځای کې الله تعالی فرمایي: ولو ان اهل القرى امنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والارض ولكن كذبوا فاخذناهم بما كانوا يكسبون. او کچری د کلو اوسیدونکو ایمان راوړی وي او پرهیزګار شوی وي، نو مونږ به خامخا په دوی باندې له اسمان او ځمکې نه برکتونه پرانیستلی وي، او لیکن دوی تکذیب وکړو، نو مونږ دوی د هغو عملونو په سبب ونیول چې دوی کول.